بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاعدة يسرنا القرآن سبق نمبر 4 پیج نمبر 7. سبق د اعراب و حرکاتو کې د زیر والا سبق. زبر والا وشو زیر چې کله یو حرف لاندې تیر چې لکیر وي غته ویل شي زیر. حروف ادایګي نور سبق کې څه نشته، څنګه زبر والا سبق کوم غسي زیر والا دی. څرنګه د دې کې مولو څه کله الف باندې زبر زیر پیش وي نو هغه حمزه پاړوي. د دې کې به څه بسم الله الرحمن الرحیم حمزه زیر ا، با زیر بی، تا زیر تی، فا زیر سی، سا زیر سی بنیو معمولی غوندې یې طرف ته څه د حرف والا आवाज سی معمولی غوندې زیر طرف ته سی. همداسې فا زیر سی، جیم زیر جی، حا زیر حی، خا زیر خی، دال زیر دی، ذال زیر ذی، را زیر ری، زا زیر زی، سین زیر سی، شین زیر شی، صاد زیر صی، ضاد زیر ضی، طا زیر طی، ضا زیر ضی، عین زیر عی، غین زیر غی، فا زیر فی، قاف زیر قی، کاف زیر کی، لام زیر لی، میم زیر می، نون زیر نی، واو زیر وی، ها زیر هی، همزه زیر ای، یا زیر یی، یا زیر یی. اوس مرکب حروف اندغه حروف والا د الفاظ څرنګه ویل شي. همزه زیر ای، با زیر بی، لام زیر لی، ای بی لی، ای بی لی، ای بی لی. یو برابر आवाज وځي. ټول حروف ولا ویلي ټولو نه زیر دی مد ورکې نشته دی نو لفظ به یو هم نسترو، یو حرف به هم نسترو. جیم زیر جی، را زیر ری، فا زیر فی، جیری فی، جیری فی، با زیر بی، تا زیر تی، سا زیر سی، بیتی سی، بیتی سی، بیتی سی، صاد زیر صی، را زیر ری، فا زیر فی، صیری فی، صیری فی. صرفی نه کوشش پکار څه وکړي اندی طریقې سره وي هغه ته انداشه خیال وي څنګه وي څه صرفی که پهلا نمو ته صرفی په خیال کو غبي څه صرفی اور کوم پهلا نم اور کی ته مو یو صرفی نو باز غو صرفی نو دې لپاره کوشش پکار دی مو هم خپل نه ولا نه د الفاظو ادیګي دي شت سره کو. صرفی صرفی، سین زیر سی، تا زیر تی، را زیر ری، سی تیری، سی تیری، شین زیر شی، خا زیر خی، را زیر ری، شی خیری، شی خیری. اوس دا شول د سبق دی ولا معمولی غوندې هدایت څه ضروري وي هغه مختصر غوندې بل ویډیو کې څه هغه ضروري دی لږ کټوس ساتي لپاره اور مدرس لپاره پکار وي هغه بل مختصر غوندې ویډیو غوندې پاجه جوړو. اللهم صل علی محمد وعلى محمد بعجل فرجهم صدق الله العلي العظيم.